اورمبيار لرا داستان په نامه کې نوموړی د ځینو نورو شاعرانو په څېر یوازې د غزل فورم نه خوښوي او وایي چې زه مې د زړه ټولې خبرې په غزل کې نشم کولی، نو ځکه نظم لیکل راته په زړه پورې ده او د نظم په لیکلو کې د راحتۍ احساس کوم. نظیر تر دې دمه پورې یوه شعري ټولګه لري چې نوم یې دی په درنه خوب ویده انجلۍ. په دې شعري ټولګه کې د نظیر ډېر ښه او په زړه پورې شعرونه په چاپ رسېدلي. دا مې د ډله ییزو وژنو ته لیکلی دی، هغه قبرونه چې په ډله ییز ډول باندې خلک پکې ژوندي ښخ شوي دي. یوه کنده چې تازه ده کیندل شوې او تر څنګ یې لاس تر شا کسان ولاړ دي، د چا سترګې په شملو، د چا په بل څه بس تړلي دي او حق حیران ولاړ دي. څوک د لارې لاروي، څوک جنګیالي دي، اوس ټول د مرګ لامت په شان ولاړ دي. بس یو څو ګامه د مرګ په شان لري، وسلوال دي، څو وښن ځوانان ولاړ دي. دا دي سې ورخطا کړل لاس تړلي او له پاسه یې په سرو ګولۍ ولي، تورې خاورې زعفله کندې پاتې او له مړو شوې روانې دندې پاتې. خو لا اوس هم د یو تن وجود ژوندی دی، وچې شونډې په دې خبر خوځېږي، یخ زخمونو ته مې خاوره راګډېږي، اوف دا خوله مې نور له خاوره نه ډکېږي. اخ زخمونه یوه شېبه رانه هېر نه کړل، اوف هر یو بچی مې سترګو ته درېږي. اخ د څنګ ملګري نور خدای پاماني کړه، اوف اخ د څنګ ملګري نور خدای پاماني کړه، اوف وړې وړې سلګۍ مې ته غوښ کېږي. اخ ژوندون نامرده نیمه لار کې پرېښوم، اوف د مرګ لاس مې تر ستوني رارسېږي. اوس د مرګ راته په یوه قدم ولاړ دی، اوس زما د کور په وره کې غم ولاړ دی. اوس نو زه او سا یو ځای نه شو تلی کور ته، بېکسې به اوس پکی شي د غم اور ته. ما د زاڼې وروستۍ هیله پوره نه کړه، ما ته ژاولې به راوړې خو چې راتلې ته پیکۍ، ما نه هر یو کار نیمګړی پاتې. رسوې به یې په سر په حوصلې ته، به هم خوشحال د معیویت احساس ونه کړي. پورې باس وی له هرې وی بیا لیتا د نازو نازونه فصله دې پتا دي، او یوازې وکړې ټولې فیصلې تا پیکۍ. یوه خبره ده راځمې پاتې، هغه کڼه مور مې ویده راځمې پاتې. په سپیرې نوره لاړه پخوا دې شوه، د خولې حق به ورکوې که ناچارې شوه. اوس مې تن د ګوب چونجۍ دې خوړلی، تش هډونه مې د نورو تر منځ ګیر دي. پیکۍ جانې ته مې هره ورځ یادېږم، که هر سول هغه وخت کلونه تیر دي. کله کله مې اولاد خوبو کې ویني، نور موکړه ورځ زما ورځینې هیر دي. په کڼه مور هدیره ده جوړه شوې او شاوخوا ترېنه قبرونه راچاپېر دي. اوس هم ظلم د واک د ثبوت نښه، لا خو اوس هم مظلومان تر نورو ډېر دي. هغه موږ چې په ظلمونو کې پناه شو، اوس د جیل په تهدابونو کې پیدا شو. او هډونه مو هر یو تفسیر بایللی، اوس مو سترګو د قاتل تصویر بایللی، اوس مو سترګو د قاتل تصویر بایللی. او یا په دا وروستۍ شاعري کې چې ګورو، دا اوږده نظمونه لیکي نسبتا یوه ځانګړې موضوع پکې راخلي، په دومره قوت راخلي. زه هم که د افغانستان د تاریخ په هکله وخت کې څوک تحقیق کوي د افغانستان د دغه وضعیت په اړه، که د نظر شعرونو ته په هغه وخت کې مراجعه کېږي، نو محقق به ډېر څه لاسته راوړي. مثلا نظیر که وایي اوس د کلي اوسېدونکی تروریست دی، اوس د ښار د اوسېدونکي مرګ روا دی. تاسې فکر وکړئ چې دا د یو اوږده نظم یو بیت چې ما وویل، په دې کې د موږ اوسني ژوند تصویر یا په دې آینه کې ته څه لیدلی شي. واقعا د افغانستان د کلي او د ښار تر منځ چې کومه فاصله رامنځته شوې، البته په دې اړه ځینې مقالې هم لیکل شوې، خو هغه مقالې هم چې د معلوماتو له مخې د دې شعر نه په تاثر لیکل شوې، که لیکوال اعتراف وکړي که ونکړي، یعنې اوله دې ټکي ته پام د نظیر شوی. یعنې نظیر یو هغه څوک دی په شاعرانو کې، هغه زاویې ته یا هغه ګوټ ته او کوم ته چې چا پام نه وي د ده پام کړي. اوس واقعا د کلي د اوسېدونکي او د ښار د اوسېدونکي تر منځ چې کومه فاصله ده، فکري د باورونو، هغه د موږ د دغه تاریخي موقعیت تر ټولو هغه لوی درد دی چې موږ یې دا اوس عملا تجربه کوو. یعنې زه اوس شاید خپل کلي ته په تلو کې مشکل ولرم، ته مشکل ولرې،
او که چیست دا غزن نصوب راجی من شاید او بل نظر دا غوی پاره ولرو دو دغره دی پخلاکی دلو لپاره زنی خلق داری خپل مسئولیت بولی او حد اقل دا درد حسایی درکی او با دا غل پاره ممکن حرکتون راتون که رامان تشی معمولا اغا تولانیس حرکتون چه ارکل رامان تشی اولا ضرورت داوی چه او چه حس کری وی در کری او دا درک اولا نظیر وکر ولا هم دا برخیرت پزرد پوری دا یو دی تولانی دی زړه خبرې کوي یا د ټولنې د هغې قشر خبرې کوي په خپلو نظمونو کې چې هغه لوېدلې وي که څه هم ځینې شعرونه یې داسې دي چې هغه د لوړ پوړ د خولې خبره وي خو ډېر یې د ټولنې دغه دربدره حالت رانغاړي د راویانو له خولې د ټولنې د بدې ورځې کیسه کوي د راویانو له خولې د ټولنې د وروسته پاتې والي کیسه کوي د ټولنې باندې د حاکم کلتور سنت او عرف کیسه کوي او په ټولنې باندې د حاکم دود کیسه کوي زما فکر باندې همدای ښه اخله کله چې موږ غونډو ته لاړم ومې لیدل شاعران په بله خوا روان دي زه بیخي په بله خوا یا خو به مې که شاعري کوله د پخواني مثلا رحمان بابا به ما خوښ بود رحمان بابا ډول به مې دم شاعري کوله چې هغسې زور به نه و لکه د رحمان بابا شعر ځکه ما او رحمان بابا ډېر فرق درلودو سره ولی هم به دا ولې زور و هم به موضوعات کلیشهي موضوعات و هم به هغسې زور نه و په شعر کې لکه څنګه چې باید وایي نو کله چې مشاعرو ته لاړم غونډو ته لاړم مشاعرانو ولیدل چې خیال او تصویر و هر شی نوي راخلي او د نویو زاویونو ورته ګوري او نوي نوي څه لاس په شعر کې وایي نو د ما هم هغه لاره یې بدله کړله شعر ما هغسې شعر شو چې زه به مشاعره کې نه پرې شرمېدم یعنی ما هغه لومړني شعرونه ټول وشکول که چېرې ما د لومړنیو غونډو ته تللی وای نو ما لومړنی دغسې شاعري پیل کړې وای کیدلی شي په لومړیو کې شاعري ستونزه ولري یعنې هغسې شعر ونهشي لیکلی لکه څنګه یې چې باید ولیکي ولې که چېرې غونډو ته ولاړ نه شي که چېرې نور مطالعه ونه کړي دایم به ما هغسې روان وي نو غونډو ته تګ چې ده زما په خپل فکر په ما باندې عبدالغفور لیوال صاحب یو وخت کې په یوه کتاب کې یوه لیکنه کړې ده هغه وایي نظیر احمد نظیر د کره کتنې او مشاعرو محصول شاعر دی یعنې د دې نه زېږېدلی شاعر دی نو زه فکر کوم چې د هغې خبره ډېره پر ځای خبره وه نو غونډو ته تګ ډېر ګټور دی که چېرې خلک بوخت وي غونډو ته نه شي تللی اقلا په نت کې د اوس امکانات ډېر دي په انټرنټ کې د مطالعه وکړي شعرونه د نویو شاعرانو شعرونه د پخوانیو شاعرانو شعرونه ولولي داسې مجلې او کتابونه خو لوستی شي وړم به یار لره